خیرات قبول کا ولی
Venint a l'Uper i no passi per ell, ja la tuny de llir i per ell, que em cal que hi ha un esporer, i de per ell. امرګي پکې سم کې دا ها قطونه سېو لګاوي کې مال پکې ډیر راشي وې با سلام علیکم ټیک ټیک کلا سلام وې ما یارورا وې ما داس لا خوستا اسم چینو 400 پوری زی نو وې ما کومنګ دی پکې لګبره کینو لونو خوي بل سو کم نو ولې زه خدای والی ما چې تاسو پکې بوزما تاسو خو وزن ندی لرګولم جاتې وې با داس وې وې ما زه ټیک وې ما بارمن استادم غر کړی دی تیرونیم د زوالی دین جریم والی دی اوس په کبار کې ولر دی ولی زه خدای والی مسا دا ګوره ټیکنیکل استاد دا یو خو ما شوم د خیر دی په دې ګاډي کې مبو دا پوره 1000 روپیا بدل درکم ولی زه خدای والی ما په 1000 روپیا تاسو نه بوزم یاره خیر دی بوم دا کله څه قیامت خونه جو ټرک څه خرابې کی خونه یاره دا یار سیده کې شب زه ګوره وای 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 خپې را ما دې کړې ته کول را باندې را پرې وتل وای خدای خپې دې ما دا څه کوي اوس نه کوي دا تاسو باندې څه چل شي وي دا ودی وای ما سين وړان وړي روجي مو خوړی نو بل بل شي لګ لګ تر شپ لګ نه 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 دا څه کوي سکه سلام تراشی متراشم بمنا اولی نن خپل دا ټوټی ګرانی شي ویلی دی او دا تا وګورا او سم بنګ تراشی ولې موږ سلرګي خونی دا شیا سو پټې دې نو باسن داسي نه کدا دا سکه ما خپل پکې پرې دا یو یو شی تاسو یارورا ولې موږ څه د شپه ټوټی خونو چې موږ بتراشی موږ انسانان یو دا څه یو ستا فرق څه دی تشتا پکی لگ لگ دی خوش ہے یارو را نئی گران شے وی دی پلی یا لگا خود ایتا ہوگا را دا تلا سے کیسا ڈیا تا سب بلا گان دی تا تی بدا وقت پری حالا آسف تے اکوری بینا کھا خونا زونا اے بچائی بچائی کم از کم پنځه سو روپیه دل درکو د سلو روپو لار دا پنځه سو موږ نه واله هم په دې چینچه کې بوزا نه نه به موږ پر له چینچې ما ته کې مرا و ما مونږه زی موارو ک ما ته شو موږ له چینچې پیسې درکو خو موږ نه شتلې ډوډۍ هم زیاته کړې دا و مر مې نه کښه علي مرو و ها ځوان دې پکې نه شما نه ځوان دې کې به ما کینو پکې کنا نو کینو پکې خو بیا یو ته ته پکې اون نه خلې شاټ کې نه غوړي هغه دا دې کړه دا Hey.